ننګرهار والی حیات الله حیات د چنګاښ په څلورمه په داسې حال کې چې د جلال آباد ښاروال د ریاض الله درمل د ښار جوړونې رئیس عبدالقهار حیدري او د کرکټ بورډ اداري استازو یې ملتیا کوله. بیسو د پل ته څېمه د کرکټ لوبغالي لپاره یې په نښه شوې ځمکې څخه لیدنه وکړه. نوموړي په یاده سیمه کې د کارونو د ځنډ له امله د کرکټ بورډ اداري د استازو ستونزې واورېدې او د حل په برخه کې جلال آباد ښاروال او مسؤلینو ته لازم سپارښتنې وکړې. هغه همداراز د کرکټ بورډ اداري مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې د لوبغالي چارو پیل کېدو دی په مرکز کې د ځمکې د انتقال پروسه بشپړه او له هغې وروسته د ولایت مقام په همکارۍ رسمن او ګړندۍ چارې پیل کړي.